زمون خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دی چې زما امت ته په رمضان شریف کې 15 سيزونه په خاص طور ورکړل شوی دي چې ډومبني امتونو ته نو ورکړل شوی. اول دا چې د روزدار د خلیب وی د الله تعالی په نزد د مشکو د خوشبوئی نه زیات خوخه دی. دویم دا چې روزدار د پاره په دریاب کې د کبانو پورې دعا کوي، لکه کم سړی چې روزه نیولي هغه په دریاب کې کبان هم دعا کوي او د روزه ماتي تر وخته پورې کوي، لکه تر سوچ د روزوي تر هغه پورې کوي چې د روزه ماته چې روزه ماتي وخته پورې دله په دریاب کې کبان چې کوم دغه هم دعا کوي. دریم دا چې د جنت هر ورځ د غوی د پاره خاسته کول شي. بیا الله جل شانه فرمایي چې نږدې ده چې زما نیک بندگان به په دنیا د مشکونه د خپل ځان نه اوغواړي او تاسو طرف ته براشي. څلورم په رمضان کې سرکش شیطانان کې دول شي چې غوی په رمضان کې هغه بد کارونو طرف ته نشي رسیدلې، کوم ته چې بغیر د رمضان نه رسیدل شي. پنځم د رمضان په اخري شپه کې د روزدار مغفرت کیږي. صحابه رضی الله تعالی عنہ عرض وکړو چې د مغفرت شپه شب قدر ده، یعنی زموږ خوږ نبی نه تاسو کو چې آیا د مغفرت شپه چې کومه ده اخرنۍ شپه ده کنه شب قدر ده؟ نو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل چې نه، بلکې قاعده دا ده چې مزدور ته د کار ختمېدو په وخت کې مزدوري ورکول شي. لکه دا یو رول دی ولدا چې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایل چې څنګه مزدوري ختم کینو هغه د مزدوري هغه پیسې ورکړل کیږي، نو دغه رنګ روزدار چې روزه ختم کی نو دغه مغفرت کیږي. دا 15 سيزونه د مونږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم صحابه کرام له فرمایلی دي چې دا 15 سيزونه په رمضان کې الله پاک زما امت ته ورکړي چې کم نور امتونو ته نو ورکړل شوی. یو د روزدار د خلی بو چې کم دی هغه د الله پاک دومره خوخته لکه د مشکو د خوشبوئی نه هم زیات. بل روزدار د پاره په دریاب کې کبان هم دعا کوي. دریم دا چې جنت هر ورځ د غوی د پاره خاسته کول شي. بیا الله جل شانه فرمایي چې نږدې ده چې زما نیک بندگان به د دنیا مشقتونو نه د خپل ځان نه وګرځوي او ستا طرف ته براشي. لکه جنت چې کم دی هغه الله پاک دغه نیک بندگانو ته خاسته کوي، لکه کم چې په دنیا باندې روجي نیسي. او څلورم دا په رمضان کې سرکش شیطانان کې دول کیږي کېد کیږي، کم چې انسانان غلط کارونو ته بد کارونو طرف ته رسایږي. او پنځم چې کم دی هغه دار چې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې په رمضان کې په اخر شپه کې د روزدار مغفرت کیږي، لکه څومره هم لکه هغه روزدار چې هغه روزي صحیح طریقې سره نیولې وي، منځونه پکې 15 واړه وخت پوره کړی وي، تراویح کړی وي، ذکر اذکار کړی وي، بل مسلمان ته نقصان نه وي رسولي، حرام نه وي خوړلی، خو پرفیکټ هغه هر څه مکمل کړی وي، نو الله پاک داغه مغفرت د رمضان په اخرنۍ شپه باندې کوي. نو دا حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ د نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم نه دا خبره مطلب نقل کړي دي. دا په فضایل اعمال کې د فضایل رمضان کې تاسو کته شي فضایل اعمال کې دا تاسو لا کتلو ته ملاويږي. نو د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.